ران لیون کو تاسو سره سلام او درنه و وړاندې کوم په دې روسي کې یو ځل بیا په هلمند ولایت کې د نامنۍ تصفیله په خواڅ خپیا وړې شبی دي ځینې رپورټونه خداوي شه و سوال مخالفین آن د لخرګا دروازو پور رسیدلې دي او دغه خار چې د هلمند ولایت مرکز هم د اوس مهال په محاصره کې ده بل ورته په دې ولایت کې د نامنۍ اصلي عامل دا هم بلل کیږي چې په پولیسو حقو یان ډیورن کرخه ته چیرمه اخو سیمو کې حغه واصلهوال چې په خواب میشتو او په قصدي ډول د پاکستان د استخباراتي او فوجي ادارې له خوا حاڅه کیږي هلمند ولایت تر انتقال شي او په دغ ولایت کې نامني لا پسې پراخ شي غوړ په همدې موضوعاتو تم شو راسره را همدا شوه په استودیو کې د فوجي چارو شنن کې جنرال صاحب زلمای وردا کو ترڅنګ سیاسي فعال ادریس ستانې زيره تاسو ورته تا راغلاسوم ډېر ومنکم چې څه مطلب نمنه جنرال صاحب لومړی بریا شو په وضعیت باندې مديريتي له هازه په دیورځو کې په هلمند باندې نیوکه ډېره زیاتې شي دي ځکه په غولايات کې روسي ريپورتونه چې سره ګوري امنيتي او وضعیت ارزوي نو کودل کېږي چې اصلا په مديريت کې ډېره پیوړ خلاله لامل څه دی آیا واقعا په هلمند کې هغه ګونګوسي پر ځای شي جګړه او سوداګریزه باندې لري باید دوام پیدا کړي او پدې کې حکومت مرکز نه هم پاملرنه کوي هغه نور لا میلیون چې په هلمند کې وضعیت هم د نړیوال د افکارم د نړیوالې <تصال> جګړې <مزان> ته امدادي ک نور لا میلیون <مزان> همشته <تصال> <تصال> پلانټ وګراتو بسم الله الرحمن الرحيم افغانستان زولیدلی او ولیدلی ملاته خپل نیکله او سلامونه وړاندې کوم وعليكم السلام تاسو به تر معلوماته افغانستان دی بلنی مللی د جګړې ډګر دی یو کالم خې ناتو په استلا ونیو دی امریکای مشر وباما د رتل انګړې او په دناسو پینځنیو کالم افغانستان بیر ډیر ستون جوړک په استلا کال ولري په یوه لمن کې څلور چوکاټه دي یو دنا سالم حکومت تعریف چالت په استلا باندې تر سره کی د یو غو مسله ده دوهمه مسله د مافیا او زور دیل ته په قاتاق د مواد مخدرنه درېمه مسله چې تا خپل یاده کوي چې په استلا دی روان د 40 سره دوی یو غلری اغه کوم استراتیجی چې پاکستانيان غالي چې تر سره کی زور په ایلمند کمن کړي څلورمه بدبختی دا نه چې موږ ملت زوفتي ټول روپیا وړل لامل اوس صدې دهلمند نوم نه ټولنه پیاوړې د دغه د چې نزالې مې حکومتاري شتون لري همغه حکومتونه چې د 2011 کان په افغانستان کې پېستلا سلسله راپایل شوی د ترننه زمانه پوري میراثي په شکل باندې نه ترخد د دیارات په شکل باندې روان دي ما سلسله ده ټولم قررې د مسلات کرای په اساس باندې کې ک جان رالي ورکوول کی په اسلام باندې په خایشه په مسلحت غره باندې ورکوول کی ها به تجربه کسان چې تجربه لري او لې په غاثا سزای کوي مسولیتونه ورکی هم دا دایڅه دا یغري زور خسته دي او تر ټولو نه اساسي شکل په سړی اختیار ومنلږي په اصطلاح په خپله مختارانی او غتې چې اړتیا او ضرورت یې غره نشي لري رافکاونه د بل عمل د شی قوی ترین عمل ده تاسو به تر معلوماتي د علمنا کاروای چې موږ ته ډوډۍ نه رسیږي مرمه یې نه رسیږي په اصطلاح کومه مڕسته او کومه چې موږ اوله عوام موږ ته نه رسیږي دا د اگر چې پیندذر زرا اسکرل ته پروت دی خوده نا ظالم حکومت دا ری او دا نا سالم مديريات په اساس باندې موږ غوړی شه هتا په 12 کیلومترز خاره د لشکرگاه کې هم مخالفین را رسیدلې او هغه مسرح کړی دی درمه کو جنرال صاحب استانګز صاحب وضعیت اوس د تحلیل یو ورخدامه جوړی چې ګویا په پاکستان کې کلچي د ضرب از عملیات پاکستانی فاوډ سپایل کړي راغې ورسته ټول هغه واسلاوال وړاندکار یو تر هغه لري دل چې البته د فشارونو لامل اڑ شول او دا یو قصدي پلان هم چې افغانستان ته به دویره ماچیو په افغانستان کې لکا غړول شي و هم شول نامني ورستر بل زیاته شون نن په هلمند کې د نور ولایتونو راتری ګوزکه اساسا په هلمند تم کې کی وول کیږي چې پاکستان دغه پلان کې ډیر کامیاب او اوس هڅه ده چې د کوئټه شورا هتا هلمند ته انتقال شي خو آتا د ډیورن په وګدو کې ټول مهم مرکزونو چې په غو کې به دوی روزنه لیدله ته چيز کېدل په نور امکانات به په واکه ورکو کېدل ټول بدلت راځي او له هلمندبه فعالیت تر سره کوي دیسره څومره مافيقي هسته من لویس شتن تاله په نام السلامونه او احترام مې باندې وخت مو په خیر ستاسو چنال صاحب اجازه سو وقاندې وو اف وانس وانس په سفتن د شرم او خجالت احساس کوم چې دولسمشر غنی یو جاري سبب لابه چون به زمیره بې کفایت او بې جراته مشران داملت او د دولت رهبری کې زموشه په یاتی ولسمشر غنی ویلو چې هیڅ افوان تر بل افوان اضافه تر کم تر نه دی خوانندوم علوم سوچنه د هلمان ولر چل تمرین هغه نسبتا د جری ریس فامیلې ته چې هغه په هندستان کې دی او بیا هم د ولسمشر غنی زوی یو لور چې په امریکا کې دایښه شراط ژوند کې تر هغه ډیر کم تر دی او تر هغه به قدر دی دلته زماشه په یاد دی چې کاله په وروړلن دو ده امریكا په لوندو کې د منځګرانو پر کلاب باندې حمله وکړه ولسمه شرغني ځای راي وسو ځیني جهادي رهبرانو چیغه کړې دو نه پاتو چې غريوان سري کې او فاتحا ورته ونيسي چې موږ مو پیغام کې شریک یو په ایران کې په ربستان کې په ترکیه کې یو پيشه کې چې دلته دوی ورته راوځي دلته دوی ورته مزایری کې دلته دوی ورته جنجال جوړي دلته دوی چیغه وایي چې چی موږ در سره یو خو موږ دوه نه خدکو شب یوګا نه پراسته قالګیو چې پهلمند کنن بزرها و خلق وجهل کیږي قندز سقوط کی جلال آباد پکم حالت کی دی ورداک پکم حالت کی دا, دا کابل پکم حالت کی دی خو پردی باندې مشخو مشی اختیار کړی دا و حساب نه وای ګوري د هلمند جګړه اسانه جګړه نه ده دا ډیر پیچلې جګړه ده پدی کتاب ته سود اجبار قهرمان چوپټي مسول ودی یو کال لپاره تاسو ته خبري وایم اغه وای چې دا تجارتی جګړه ده دا د حکومت په ګټه جګړه ده اغه دا نن په مرکه کې ویل دي زموږ ریو سره چې ولسم شرغني زمير نه لري ولسم شرغني د ملت سره خیانت کوي تاسو د دا پښتنو د قهرمان سره هیڅ برکم اساس دا خبره دا تا خبره تاسو کوي اې لمن ته تاسو د میاش نه دي شلاک لیټره تیل ورکوي په هغه کې یو یو لک لیټره فقط استیمالیجی اغه ته دي شلاک لیټره تیل تاسو مافیا د بیر تداخل حکومت خرڅوي تیر درومیاشته کې شپږنوی لکه مرمی شپږ ویش لکه مرمی دوی اردو سربازانه تورکی او حال دل د چی پر هر طالب باندې ته د لسلذر لس فیرو کی چې پر لزر الفیر یو طالب مړ کی یو طالب لمنځه یو سی اوس بن نس او شپږ شپه تکه څن له منځه وړي وای حال د چ پټول هلمند کی دوریځ دره قواوی دی او استاد مخالفین نال ته ډيري زر کسا څنګه د دوریځ دره کسان نس کیوالې چې د 1500 کسان لمنځه یو سی دا هو عقل نمنې دا هو من تق نمنې کچر دل... او ګورو تاسو دوه مسالې ته اشاره وکړه دا چې چی... پاکستان په پا دې موضوع کې څومره داخل دی څومره لاس لري چې دا نام دو نه پا پا دی خو تر اوړاندې شي او دلته رانه نوزیده هلمند خاورې ته بل اخر افغانان کې دوی مرکزونه هغه بدنام مرکزونه چې تلبه موګیانه افغانانو په پاکستان باندې ورته په تر دیورو سره بدلته په هلمند کې موقعیت ولري او فعالیت بولري بل لور ته حکومت بیا تاسو یا دونه کوي او د جبر قهرمان کور تاثیرا واخیسي دوی وای شي دلته سوداګریزه او تجارتي جګړه روانه ده یعنی افغان حکومت کابل او اسلام اباد په ګټه واړی په افغانستان کې نامني پهل شو په لمن کې زدت ډیر شم سالونو ډیر شوا وضاحت لرم تاسو مخکې ضرب هڅ په عملیاتو بحث هم وکړ پاکستان ډیر منافقې و او په دې مشربایت پوښتې پاکستان هیڅ خلاص مش دوست نسی کېدلې د ضرب هڅ په عملیاتو کې چې وزیرستان کې و سو یو افته مخکي ايسای او دودي مليټري انټيليجنس ولړالته د اقوانی ټول قمن دان سره لکوړ یعنی سکوټي ورکې ترکوټ شروع پري شاب محفوظه او هغه ځپل تر دې ځای پورې ورسولاله به ګڼ انسانان مرکلل او ولته هیڅ نه دي کړی د غره کم چې نن پاکستان دا جرات څنګه پیدا کوي چې دوی د کوټه شورا هیلمنت په کال کې اساسي او مهمه پښته نه ده ده دوه کاله تاسو مسلسل لوبوري دوه کاله مسلسل موږ پاکستان د سوني امتیازات ورکړې ایسو پې مور سرې امضا کړې ده کومه ندیم ځکري وکماته د خبر رات کی امنیتي تفاهمو ایسای سر امضا کړې کومه ندیم ځکري دوی دی رات کی ګیټس جوړس او نور په ټی معاملې دونه ورته څه وی دی چې تاسو دا سورېزي مخ کی رحمت الله نبی لی او اسناد رئیس تلو هغه اسناد به تاسو کتلې پغه کیول چې پر ملی مصلحتونو او ملی منافع باندې ولسمشر غنی معامله کړي دا کله چې تاسو خپل ولسمشر پر ملی منافو باندې معاملې کې تاسو فکر نه کوئ چې د اپوکستان ته یو شاتونستي کله چې تاسو ولسمشر پاکستان ته زیو د غوي فوج ته غوندو کیږي د اصول او د پروتوکول خلاف زی د غوي لوی درستیسته او د دو دوی فوجانو ته ګولېږي هغه فوجان چې سلويش کله مو تاورځني او هغه ته احترام ورداړي دا څه ګول سماشر کېدلای سي یقینا چې نسی کېدلای دالت مدیریت زافلري ول سماشر غني فقټ یو دغه شی ته خوشاله ز سره اړیکه منډانم ترنه نه ول سماشر غني پدینګي پوهڅ سره اړیکه منډان وظیفت شته تاسو به هلمنه کوري د قلوردو قمانداني وګوري د فقيري د علاقې زده بلوک قمانداني مرکم چې د یلته قمانداني جنرال سنیکس زاسه بیر ترا ګرځو ا جنرال سې وځي د توره داخلي ګونو افغان حکومت خپل په نام نه یو کې داخل بل کیږي تاسو هم شه راو کړې مساله تاسو څنګه ځسب هم نن تاسو هم ټول همدار دي چې د افغان حکومت مديريت ولې باید پدې کې چې په دا سال کې چې ګواخونه هم ګورو افغان حکومت کوم خورواندې اوایا نه پوهیږي کې قصدي غوړې د غړډو ولې او تروانوږي ګوره دواره ش ان شتن په کې لري ځوې مثال لرک یو تیار فیصله دیو ملک نه راضی بل ملک ته هغه وزاره ته دغه اعلان کړي چې موږ ګرځیا بي کيو چې دا تیار نه هغه تیار تکبل نه تیاره تر دې هدف په اندازه پوری چې موږ دا خپل ځان نه خبرو وخت چې په فضا ته په فضا کې تیارر داخلي خصوصا د دا یانګ په شرایط کې هغه ته تعقیب لاندي تر هغه وخت پورې چې تا, تا نه ملک نوځي کله ته دې تروسه پر دې دین باندې نه خبرې دې دا تایر د موږ دې نه نه دوا می درته وای پتو رحم کې موږ به اسکرو ځانو نه قربان کې دې دروځي په سر باندې دې دې دروځي اجازه چا ور کړی دې بیا ول موږ نه غو لا وې چې برور ادا ما صلی الله دې ملاته ملت خدا فیصله نه دا کړم یاقوب دا فیصله کړی په پاچاو هم د رمان دا فیصله کړی د چا په پاچاو ته باید دا فیصله وکړي په راستي د حکومت کې قرار لري دلته لوبي روان دي حکومت کې لوبغاړونه دي حکومت نشي کولای چې خپل داخلي حکومت موګ حیئات راکړلای ټول مسائل به و چېل شي وبیا بشریک شي تر دې مخکې د عبدالجوار قرمانی یادونه وشو چې دیو خاص استاد په چوکات کې دی و خاص اساس شې د ولسمشر لخوا لګیل کی یلمن تولاړ د بیر ترازيد ولسمشر خاص استاد او بیا د غړدول افشاګری کوي چې په یلمن کې خپل حکومت سوداګری پیل کړی دی دغه وضعیت څخې په ټوله کې یعنې پوښتنه اساسا موخه دا ده چې ولسمشر په دې مسایلو نه په هیګي کې ولسمشر په اغاهنا ډول باندې زینې پټي ماملي چې څنګه ځي برته اشاره وکړه په لارې چولی وغاړي په دې ډول باندې ولسمشر په یوه خاصې نه رسې یو کټ پڅوکي دې ولسمشر په تریڅان څنګه شاوخه کوم حلقات وجود لري غه نવાડી چې په افغانستان کې آرام اختر شي خو جبار قهرمان خاص استاد ويږي چې لري خو جبار قهرمان وخت د روان ند جبار قهرمان دغه واقعیتونه پټېږي چې وکړه زذ تر ټوم جبار قهرمان بعض واقعیتونه پټېږي هغه وخت نه چې د پغه وخت د جبار قهرمان مثلا څو څو واقعیتونه پټېږي دایره د دلمند خان نه هغه خلق دي نه هغه قدرت ورسره شته نه هغه قوت ورسره شته لاړې دي یو فرد په صفات باندې په شګه شي چې وخت هغه مته نو مرتبہ پرانه ټول درسته دي بازار حقایق د هوایل چې حکومت دا کیدا کیدا کی هم نور حقایق هم باید برملاکړي وي هغه وخت سابق نه دي چې ګورل کاپ جبار قهرمان لار جبار ناکام برتراغه شرایط نن زمان په افغانستان کې هغه شرایط نه دي یعنی څه پټول غواړي تروس نه دي ویلی یو دوی هم نه وي دی په هغه واقعیتونه به توي دي د نن چې په افغانستان کې کومه لور روانه ده نارې اپرن لو بنه دا د اپرن تر واسو تلې لوبنه دني افغان په استناب په غوږ لوبنه بل کل نه شي کاونه وختي چې ته اټیا جوې مو تا جوې په موږ کې ویدلای وې ته د ډوري پیسې پر ځای درکې د مرمه پیسې پر ځای درکې د سلا پیسې پر ځای درکې تاسو لږ غاړې څوک د چې هتا د افغان حکومت په واسک نه رلو غننه دا اصلي لږ بغاړه کسان دي چې دلته په اسلام د جګړه ای ته ودا ساتلې ده دا واتنې په کور کې جوځه واضحه کنو مخکې زه اوسې درته هم هغه قدرتونه دي چې د خپل اقتصاد پر سرباندې جنگي هغه قدرتونه هغه قدرتونه یو هواد شته نشته چې نومی یاد شي مخه مو امریکا دا. ناتو د اوس پراس کې امریکا منی تاسو چې امریکا د نوټو سناده چین روس دسته نبا کومل کونه اقتصادي و دایکړي د وس غاړه چې ی اکتاز میدان چې دغه کسان د افغانستان د میدان لوبا ګرځولیدو موږ افغانان خپل اختیار نه لري خپل ډوري اختیار نه لري خپل ډوري وخري د وس تاته ماش په پردي کسانې درنه کې ته دومره واس نه لري ما دنه دي چوریږي زم دې سره ښکلته ده کنه قاچاق د موادو مخادر دې د دې ته د ملک نجیب تن تن په تارو کې دی ونه مخنه شو راني ونه پر دې تیار را دي په خبر نه چې د تیار په اختیار ته تیار نه کنه ده نو په دې حساس باندې دوی واسنلری واسنلری ډیر زیاتونه جرال ته بیرته خپل خبر افغان حکومت به واسط افغان حکومت به وسه ده او پاین حالت کې نشي کولای چې سر قدرتونه په لوبه کې خکیل دي تاسو په دې اړه څه نظر لرئ چې یو ځل بیا امریکا یو ون نوې لوبه په فایل کړی له پاکستان سره په ګډه له هلمند غوړی د رات سره فایل کی هغه په نګرهار ولایت کې هم دایش د فعالیتونو موجود پام ورده دغه لوبه د چاله خو پیل شوې ده په دې کې د امریکا او پاکستان رول سره ولده توپی لريکا په خوانی لوبه ک زموش حکومت به وسه وای ماوی حکومت خپې واضی کله نه کول زموش حکومت تی و وسيتر څنګه خیانت هم کړی کم کارونه چې د غوي په واسه پورتي دوی نقي د ټول شمیر سالي دایي چا دوی ته تا ویل تاسو امنیتي سکتور سیاسي کړی جنال صاحب په فوځي مسایله ډیر پوهیږي امنیتي سکتور باید ملي د افغانستان لپاره وجنګیږي د ملت لپاره وجنګیږي سوک دلته د حزب اسلامي لپاره وجنګیږي سوک د جمعیت اسلامي لپاره وجنګیږي سوک د خلک لپاره وجنګیږي سوک د پرچم لپاره وجنګیږي تاسو د امنیتي ملي ملی وګړي کم کاسو مسله کېدی د رئیس خنیوالي بیا تر د ټول مووینین پورې طا څوزارت داخلمه وګوري طا څوزارت دفاع مو وګوري د قومونو پر اساس ویشل څوک نه ویشل څوک دا امنیتی مو انساب بس نو کې دا نه ویل چی امنیتی سکتور قومي او سیاسي دی خپل موینار شات عبدالرحمن رحمان دا خبره نه وکړه د حکومت په واسه پوره وچیدا مدیریت کړ او مسلکي کسان راوړی حکومت چا ول توس د قومونی په مبنس کې جګړه واچوي چا ورتول چې په پښتنو کې د غلجو دا درانو کې څاکې چا ورتول چې پښتون نزارا او تاجک او ازبک سره په جنگ کې واچو چا ورتول چې جنبش او جمعیت په مزارو فارياب کې په جنگ واچو بي ګناه انسانان په کشي کې وژنه دا مزورتول چا ورتول چې په انتخاباته کې تر خصوصنې حکومت د چالو پر کار کوي وسنې حکومت خپل باداران لپاره کار کوي وسنې حکومت د چا تاسو وګړي د چا نتیجه دا ټول سره روان هماندا زلري او د زغم دغه واسه د کچیر د افنانو تاریخ ته سره وګوري داس کثیر نسکوري ګي او بلخره پایله هم خینه وی حکومت د مسایل ته متوجه ده او پهینه حالت کې د پایلو پاړ راتوي ک واقعا لوب هم د نړیوال ویچې چې امریکا غوړی و شي چې پاکستان غوړی زمينه ورته خلاص ده حکومت لا پر پردیه چويستاس پوینه نو په دغه سي وضعیت کې بایڅوش کوري د ټول جنگ او د ټول بد وخت دی د افغانستان مقصر زدل تر امریکا کنا امریکا مرصره عملګرتیه کې ایست صداقت نلري مشته په هلمند کې تاسو ورسره بازان څه پښتنې کې ویسلامي راکړي دوه شاجور چې مشکار کو دریم شاجور مرمي ټاک نه کوي پر دښمن پر دې سلام تاسو ویلمند کې جنګ کوي په هلمند کې الته دوی ইরانی هم او د قاچاق موضوع ده او دغه قاچاق مش پر موټسکلون باندې نسو کولې چور پات یوسف دا دو دو پا دي دي پا پر بسکل نزي د دوی په تیاروز یو دې صحنې شاهد خپل احمد ګرځي په خانه یولس مشه دې تاسو پښتنې زینې او کلی پر د امریکایانو باندې تاسو ولې روابط پر سره خراب وسو بل دا حکومت په کم اساسبوندی د اول دوامز يو يو دو یو یو خطاس په چي دوی جګړي ماموريات پاي ته ورسله بیا مو ولې جګړي ماموريات د جګړي ماموريات صلاحيت برکوې ګوري چي دوی کال چي advancement دخلسو دا د اوس یو امیاشت کې چي دوی دخلسو جګړي امریکایان تر ټول ستر ضربه دا و چې طالب او جایشه او جایسو جایش طالب او دایشت ري او ځای سو دو دو دا ول چې موږ د کفار پرځ جګړي دوی د شبههانه پیدا سو دوه هم تاسو لري دوی تیاری په لوګر کې زيز ماول سپمبوري په قندوز کې شفخانه بنبوري په الهمان کې کورونه بنبوري نو د طالب ته ولينه بنبوري چې دلته جګړي ماموريات کوي دا پهشتنه ولې د صداقت یادونه موکړه په سیاست کې صداقت کومه معنا لري او په اینه حالت کې کله چې موږ وای منتخب ولسمه شرکله چې موږ وای دیموکرəsi نودلته د خلکو قوت هم مطرح د خلکو اراده هم مطرح د چې باید دوی پریکړه وکړي په دغه وضعیت کې نو چې حکومت د هم منتخب نیو وضعیت هم پښلوی نور قدرتونه چې دمراسه په نامره غلي وژنې کوم لور خپل کړی د نجات لار شته د نجات لار یې یقینا شته د نجات لار د چې دوی ډېر شرافتمندان دي او وي چې موږ نور نسل کوله او حقایق چې په نړۍ تر شوادي د یوې بایت ملت توي کوم خيانتونه چې سوي دي چې دا خيانتونه ولسمشر غني باندې چا وکړو د اړیکې سوکټ چې پرده باندې شاو خور غزولې دي یقینا سیاست کې صرفاقت نسته اما سیاست کې سیاست ډیپلوماسي پلان او ستراتيجي ضرورت دي چې دا یو هم زموږ حکومت نه لري زموږ حکومت انتخابی او د دی ډیموکراسي پر اساس نه دی اته میلیون انسانانو راي ورکړه ولسمشر غني دا ولس میلیون انسانانو راي ته احترام نه کوي او ولاره د امریکا په سفارت کې کېښناستي او د یو تفاهم پر اساس دی او قررادات په اساس یو کاته جوړ کې دا ته مش حکومت نس ویلې کالج تاسو یې حکومت دو قومونو په باندې کې وې شي دا به د قومونو وېشتي دا به د افغانستان د نفوذ سبب دی او دا دا د برنامه د میکنه نجات لاره راسته ده نجات لاره دا چې انا ویلو اجرګه د را اوښتل سي انا ویلو اجرګه کې به مش فیصله وکړي چې دا حکومت باید دوام وکي کنه وکي کچيره دو اصلاحات را اوست لیسوي دا دوه کال کې د مهرباني کړو یو اصلاحات او یو لاستل او نه پدې معنی چې تاسو په هلمند ولایت کې هیڅ ډول بهبود او کوالېته پټمه نه یاستو توقعي نه نه ځکه چې دوی په لوي لاسمند نومونه ت ورکړي دي ګوري مسلسلا دوه کال ولایتي شورا مدني فلان ځوانان دغه چیږي وي چې ولسمشره هلمند وژغوره ولسمشره وي نه هر څا ته مديريت است خیر او خیراته شما بشته اچمل کیس مشکل نیس او دو حکومت و یان دویان د دفاع وزارت د وزارت دخلې دونه بشرم او دروغجن خلک دی وای هیڅ خبره نسته ټول شیز مش په کنټرول کړي کنټرول نه د دې چې وزیر دفاع دخلې التل من ته ولر چې په کنټرول کې دی نو ول ول طبيعتا نو داس نه شولې چې آر څه ګډوډ کاري امام نه نه بالکل جنرال صاحب لمسله کې له حاضرته وای کچيري د کوېټ شورا رازيدل تا په هلمند ولایت کې فعالیتونه پیل وی لشکره ته بارا زيدل تا او چیچين نوزباك جنگلي همرازي هغه څه چې د ډيرندغ غاړه ته زیاتره په بلوچستان کوېټ کې فعالیت کا واه زاده نه فعالیت کا تر دې ورستو ټول رازي په یو داخلي چالش او غواخ باندې بدليغي د افغانستان په خاور کې دننه هلمند تا سیر مټول ولایتونو تاګ را تاګ ډیر اسان تمه وي د جنوبی حوضه او پټوله کې د افغانستان وضعیت په تاسې څنګه ګوري او د څومره غیصې پرباس کې چېرې د غړډلې ټپلې مستقیم په افغانستان کې فعالیت شون دا غیر خطرناک کله چې په دې شکل باندې د تبدیلې همدغه افغانستان د تزیید پرلارا برابرۍ مو هم په سلامونه د افغانستان خلک قرباني ور کوي زه ده حالهره ده درته وایم چې کثيري شفقاني هم به اعلان وکړي ځذا حکومت ناقام پوي کې کنه وسم لري ترا ووخت په ټول افغانستان په خلکو کې په ټول افغانستان کې یو والا یمن ترانی شی یو قوت ملت نه جوړل شي چې زرم د ملت قوت جوړېدل یوګه پروصده جنرال ته لوی جرګه د جوړېدو یا دونه کیستاني سی صاحب همدغه مسلې ته راوړه دا حل حل کېدای شي نام نه یو تا ټولو نه خپل وقایل یې جرګه را شی وقې خلک د افغانستاني نه د ملت وقې خلک را شی جوړښت راجی په استراره چې د خلکو د مننه د خلکو د بطنه په اسلام مشر انتخاب شی جوړي او کچیره د به اتفاقي د اخی کولري چې زرواره دخل کرا ولید ان د نور لاسپوڅي به وي د نور په پلانوبدي مخته دي ها ستانګ زسب عيني پوښتنه کچری موږ دغه وضعیت ګورو وازیت چې تاسو په حکومت حساب نشئ کا وې تاسو چې ګوري ستر قدرتونه په دی لو بکې دخیل دي پاکستان چې اغنورن ول خدای څخه غواړي نه باید په افغانستان کې دوی ورنۍ رامن سکړي د اور لمبي تازه وساتي دوی هم خپل لو لوبي پهل کړی دي په دغه سي وضعیت کې تاسو ګوري حکومت هم لاستر زني کینی لاز بغیر کی مستقیم یا مستقیم د زمينه سازي همو کې نموک څومره کولې شوبقات او رسېګو یعنی دغه وضعیت چې ټرنګل او ډېر ا جزئی وازیت دا به دوام څومره وخت زه خدا وایم چې د حکومت نه به توقع وکړ چې هغه به زموږ د مشکلاتو لپاره حل لار پیدا کړي ځکه اکثريته مشکلات تیر او دوا کال کې چې موږ یې نه غوښله حکومتونه نتیجات کړي د خپل دو کسانو نتیجات کړي د دې لپاره د انګريزانو یو فرمول دی دایوډینول تقسیمې کې یو حکومت پر وکي موږ د تاجک وزبک هزارو پښتونای ما په نومه تقسیم کړو د خپل حکومت کې د حل لار داده چې مشترک یو څه مشترک یو نه سچینن ز 2000 څنګه د رېجم ازاراد تاجک څنګه رېجي تاجک دزبکای ما قیندو 6000 څنګه د رېجي دغه رقم به ور دريسوال نور کوله دغه سي بي زميره او بي جرته او مزدور حاکمان برازي پرموج به حکومت کی او مش بغلامي کو مش به هر او رز وجل کیج مش به هر او رز ټوټه ټوټه کیج مش به هر او رز بي اتفاق کیش تر ټول بیا همز تاكيد کو مخ کی جنرال صاحب ام ويل کی چیرې یو مردمي لوی جګاراسي چې د خلک واقعي استاږي او دوی د غلامان نه دوی د جاسن نه تاس دا واقعي استاد او وړي واقعي استاد سرکښيني بیا چاغه مردمي لوی جرګه غان نه وی لوی جرګه حرفه فیصله وکړه هغه به ملت همني هغه به حکومت همني کچيري داغه حکومت ګوري او زريس په نواب څوک کچي لوی جرګه کې راغښتل شوی خلک د افغانستان نمائندگان دي او دوی هغه څوک نه چې بیا هم تاسې حکومت ساختار یدون وکړه چې په قومونو وشل شوی دا دواډ لوړو په دوړ رهبرانو اجرایر یا ساته ولسمشر کا هغه جرګه هم همداغه سیاسي ساختار ولرینه <محنع> بیا توفير سکه د دې سپینوي مشک ولایس محمد دون مهربانيو کله جرګې راغوړي ار ولایت دی وقندار دی وق خپل اساس اصلي اساس راکه اولاس به خپل اساس دی ورک لوګرته دی وق خپل اساس دی راکده به اساس دی ورک نو خپل ملکان دی ورک خپل قومي مشران دی ورک د رضياتمن کوو سنګزای صاحب او جنرال صاحب وردا چې تشریف مورا وړ ګراند دونکو د پاس خبر وخت په هم دې ځای کې پای تر سو تربيامه چې په خدمت کې رازو په پا کلام وسپ